زمان هم تلت بیگم ده ده سفات سره تعلق ساتم ده سفات پا تیپور شکڑای سره او دل تکی منگ ده دفار راغلی یو پروگرامو منگوی چه منگ لاشو ده ده لاسو کار ده منگ ده سادری بمخ که جوڑه ولی خو ساده باو خرصه ولی او ده خرص منگ دونه نو کل چی سارس پی منگ لطرینگونه را کرو نو ده گلکارای ده مارکیتنگ نو ده آغی سره زمانگا لکه کاروبار یو پدوشو نو دې لپاره دلته موږ دې لپاره راغلو کوم چې د کور ها زنانه دي لکه سبق نه ویلې نو هغو له فکار دي هنر د هرې ښځې سره شته خو کوي نه نو چې تنظیمونه جوړ کړي او راغونډې شي یو بل سره او دا کار وکړي نو د زنان د خپل کور والا سره به سپورټ هم کړي او بل په کور کې چې کله ښځه د سړي د پیسې غواړي نه یې سره جنگ جګړه هم راځي که نه نو په کورونو کې به جنگ جګړې کمې شي او خوشحالیانې به زیاتې شي بل خپل په وړو به سبقونه مو وایي لکه سړو سره دونه پیسې نه کوي که نه چې سبق ته کی کوړو ته کی مهنګایي ډېره زیاته ده نو موږ وایو چې هره ښځه کاروبار شروع کړي نو ښه خبره ده لکه موږ د 2013 نه دا کار شروع کړلی 2013 نه او دا صادرې کوو املوک وچو املوک ټریننګو مغسته ده نو په سیزن باندې املوک وچو او نور د کال 12 میاشتې دا صادرې ګولکو جوړوي او بیا ګولکو او زما اونر په کې دارې چې زه په خپل مارکیټینګ خکوم لکه راوړم والا دی ټول هلته کې خو تا ته پته ده د غره علاقې دي سطح د هر څه پابندي زیاته ده نو موږ ولا راوړو تار کورون ته رسو بیا تا د پیشن خایو چې یاره په دې کې دا پیشن نه نن دا پیشن چلیږي په څه کالي دا چلیږي نو هغه چلو ته خایو او بیا والا کم ځای کې ایگزیبیشن لټو پروګرام لټو هسپتالونو کې په سکولونو کې بیا والا خرڅو یاره هغو خو ته ډېر ښه سبق واغست چې یاره دا د غرایز علاقو ښځې دي په لاس صادرې جوړ کړلې او بیا یې ګل کړلې نو دا خو ډېره ښه خبره ده ښکلې خبره ده هره زنانه چې راشي او صادر وکړو وایي موږ به هم داسې وکړو نو انشاءالله که میاشت کې ونه کړي دوه کې ونه کړي کال کې خو به یې وکړي